په دې راروان شپاړسمې واده نه شول واده قد مونځ وکړو نیمې په باندې وو بس بیا دغه شوم موده شوم دې کې لونه راپسې راشه ته راشه ما نور کله به ما وویل په دې ورځ باندې ما ولیدلو چې ورته مې ځه الله دې مل شه السلام علیکم ناظرین، میں ہوں شہزاد دورانی اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈیلی میدان۔ میں اس وقت میرا کچوڑی میں موجود ہوں جہاں ایک انتہائی افسوسناک واقعہ رونما ہوا ہے۔ بی آر ٹی میں سیکیورٹی گارڈ کے فرائض سر انجام دینے والا عاصم گزشتہ روز اپنی ڈیوٹی کے اختتام کے بعد گھر آ رہا تھا کہ راستے میں نامعلوم افراد نے اسے روک کر نہ صرف لوٹا بلکہ اس کی زندگی کا بھی خاتمہ کر دیا۔ میرے ساتھ مقتول کے بھائی موجود ہیں عدنان، ان سے بات کرتے ہیں۔ دا راتوی چې دا کوم واقع دین تاسو څنګه خبر شول؟ دا دې واقعې نه موږ داسې خبر شو، زموږ یو فوتګي شوی و بله، موږ هغې کې ناست وو او کور ته چې لاړو دې ټایم کې موږ ته اطلاع وشوه چې یاره ستاسو ورور خوږ شوی دی. هغې نه پس موږ چې کوم دی بهر ته ووتو، زموږ ورور دی 2 ډزه لګېدلی و، یو په پتون کې لګېدلی یو په تشي لګېدلی و. بیا هغې نه پس موږ هاسپټل ته یوړو، هاسپټل ته چې مې وړو هلته کې دا موږ ته ویل چې یاره دا خو ایکسپایر شوی دی. دا سره زما چې کوم دی بل تره زوی و عباس، اب سره روزانه تلو راتلو، دا دواړه به یو ځای تلل، خو چونکې د هغه مور مړه وه، هغه ایسار و، هغه نه و تللی ورسره. دی بی آر ټي کې څومره ټایم نه کار کوي؟ د بی آر ټي کې 5 سال نه کار کوي. واده د ده په 16 نومبر باندې و. ویناګانې مې کړي وي جي، کارډونه ټول هر څه چاپ شوي دي جي، ټول تیاریانې مکمل شوي وي جي، بس صرف مونږ د ولیمې ورځې ته انتظار وکولو جي. مونږ جي 3 وروڼو، دا یو وفات شو، 2 پاتې وي جي. د تاسو چې څنګه خبر شوم هسپتال ته مرسول، دا په لاره کې په حق رسیدل نه کنه هسپتال نه جي، دا چې هسپتال ایمرجنسي ته مو ورسولو، ټراما روم ته، هغه ځای کې وفات شوی. تاسو چا سره دښمني څه بدي څه تنازع؟ نه جي، هیڅ چا سره هم څه تنازع دښمني نشته دی او دا د سنیچر مسله و جي. تاسو دا کنفرم چې دا سنیچنګ واردات دی؟ سنیچنګ واردات دی جي، زموږ چا سره څه دښمني نشته، چا سره هم څه مسله نشته دی. د ده جي تعلیم ایم اے کړی و جي او بس خپله زمینداري به کوله او زمیندارۍ نه پس چې به کوم دی به 2 بجې تلو ډیوټۍ له، د شپې 10 بجې به د چوټي کوله واپسې. یو الګ ایم اے کړی دی، هغه بی آر ټي کې به حیثیت سیکیورټي ګارډ کار کوي. دا هم یو المیه ده زموږ د ملک چې تعلیم یافته نوجوانان چې دي هغه ته ښه نوکري مې هغه بی آر ټي ته ځي لګیا دی، یو سیکیورټي ګارډ جوړېږي. نو دې چېرته اپلای کړی ملازمت دپاره؟ د جي ډېر اپلایانې کړې وې، سی وي م جمع کړی و، هر ځای کې ډاکومنټ جمع کړي خو د پس چرته کال لیٹر نہیں راغلی. میرے ساتھ مقتول عاصم کے والد موجود ہیں، ان کی حالت ایسے نہیں بات کر سکیں، لیکن ہم کوشش کرتے ہیں کہ ان کے ساتھ بات کریں اور ان کا جو پیغام ہے وہ اعلیٰ حکام تک پہنچائیں. ډېر افسوسناک واقعه ده، ما سره الفاظ نشته تاسو تسلی درکم، خو حق لاره ده، خدای تاسو له صبر درکړي، هغه جهان ښه کړي. آمین آمین. تاسو پولیس نه څه مطالبه کوئ چې داسې سبا بل چا سره داسې واقع ونه شي؟ مونږ پولیس نه څه مطالبه به وکړو، زموږ بچی لاړلو، اوس پولیس دا دلته ورسره نږدې وو، خو غټ غټ افسران دي، څه یې وکړل؟ بس د هغه به الله ټایم مقرر کړی و، بس دلته کې پرون دا وخت یې چاچي مړه وه او ښه خدمت یې وکړلو را سره او منډه تړلې را سره ووالې، د ډیپټۍ ټایم شو او دغه غریبي د هر سړي تللو، هغه چاچي هغه خدمت یې پرېښولو، لاړلو هلته ډیپټۍ له، او چې ډیپټۍ 10 بجې به دی به دا 6 کاله وشول دی به ډیپټي به یې وکړ، نو دی به 10 بجې بس چوټي شولو او 10:30 به کور ته را رسېدلو. چې دی کله دلته کې زه ډېر زیات ستومانه وم، پروسه کال زما وروڼه هم لاړل مشران، پلار مې هم لاړلو، اوس زه خو مشر یم، نو زه ډېر ستومانه وم. نو زما 2 بجې مې لمونځ وکړو، نیمې په باندې وو، بس بیا دغه شوم موده شوم. دې کې لوڼه راپسې راشه ته راشه لوڼه راپسې راله چې ته راشه، هسې مې وایي نه دی راغلی او بار هلته وایي 2-3 ډزې مو شولې، خو ویلې ته راشه بار ته لږ وځه، چې ما سپلۍ وانه چولې همداسې منډه کړله، ما دا خو د زه راتلو ټایم دی چې منډه مې کړله، بس هلته کې ما له موټر سایکل مخې له راللو او هغه سره تور شم چې هلته لاړم او بس هېڅ هم نو. اما نه مخکې ازوی مې رسېدلی او دا ملګري ټول ګاونډیانو سره د الله پاک وله جنتونه ورکړي، د دې بدلې وله الله ورکړي. دی هسپتال ته هم رسولی او دی په موقع باندې و، بس زم څو دقیقې سور شم، زه چې کله هسپتال ته ورسېدم
نو زه ورته هلته کې هغه ډاکټرانو ماکترانو پرېښوم هم نه چې پرېنښم ورته خو بس هغه ټایم پې زه پوه نه شوم چې د ده هماغه ټایم څه ووتله او که نه دغه شولو خو ما ته دلته خلکو ویلې وسله په ځای کې ویلې په خپه باندې لګېدلی دی او انشاءالله بچ به شي ارمان مې دا ده چې په دې راروان شپاړسمې واده یې نه شول واده قد ناظرین جوان بیٹے کی موت کا درد جو ہوتا ہے وہ آپ محسوس کر سکتے ہیں، الفاظ میرے پاس بھی نہیں ہیں، ان کے والد کی حالت زار آپ دیکھ رہے ہیں۔ په دې راروان شپاړسم تاریخ باندې واده و مور یې نه وه مور یې مړه شوې وه څو کاله مخکې نو ما زه به د ده ښه واده کوم چې دی والا خفه نه یو دی خوشحاله یې دا رونه ټول دا ټایم پرون ما نه تللو بس ما زه چاچا ته ویلې لاړم ما ته به دې بال بچ چاچا ویلې وایي چاچا زه لاړم ما خزان لاندې مړ شو مړ وایي سبا درېیمه دغه دی چاچي مې نو ویلې سبا به دغه وکړم سبا به خدمت هم وکړم او سبا به نه ځمه ما یې خزه ویل لا دې مړ شه زه به زه او ما نور کله به ما ویو په دې ورځ باندې ما ولیدلو چې ورته مې ویل الله دې مړ شه بس د ده په نصیب کې نوره نه وه د دې دې بتره ني په دې حالات تاسو پولیس نه څه مطالبه کوئ؟ پولیس ته به موږ څه مطالبه وکړو جي دغه دی دلته کې مطلب دی دا غلاګانې کېږي دې ټول مخلوق ته پته ده هم په دې لږه ټوټه باندې دې نه مطلب دا دی مخکې په یو لږ سره 11 لکه روپۍ وي او هغه هم دغه شانتې ولګېدلو او هغه یې راب کې وغورځولو هغه غلم مطلب دا دی وتښتېلو هغه سړی اسپتال ته بوتللو بس بیا مړ شولو پولیس دې الله ښه ساتي زه به دا ووایم هغوی زموږ نه زیات یېرېږي۔ جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے مقتول عاصم کے والد کی باتیں سنی، یہ یہاں پہ پہلی واردات نہیں ہے، اس قسم کے واقعات ماضی میں بھی رونما ہو چکے ہیں، یہ دوسرا ایسا واقعہ ہے جس میں ایک قیمتی جان ضائع ہوئی ہے۔ ان کا پولیس یہی مطالبہ ہے کہ اس کے سدباب کے لیے ٹھوس اقدامات اٹھائے جائیں اور یہ جو واقعات میں جو ملوث عناصر ان کی بےخنی کی جائے تاکہ لوگ یہاں کے جو لوگ ہیں وہ سکون کا سانس لے سکیں۔ میں فوری طور پہ جی ایمرجنسی ادھر آ گیا، تقریباً 11 بجے کا ٹائم تھا، تو ڈاکٹروں نے کہا کہ بھئی ایکسپائر ہوا ہے۔ حالانکہ ان لوگوں کی نہ کسی سے دشمنی ہے، نہ کوئی اس طرح جھگڑے مگڑے وغیرہ کوئی مسئلہ ہے نہ ان لوگوں کا، یہ ایک تبلیغی لوگ ہے، ایک خاموش پسند لوگ ہے اور انتہائی ظلم ہوا ان لوگوں کے ساتھ۔ اور تقریباً 2 ہفتے بعد عاصم بندے کی شادی تھی، تو وہ شادی کا وہ ماحول جو تھا وہ بالکل میت کی وہ اس میں بدل گیا۔ ان کی شادی کی تیاریاں مکمل تھیں؟ جی بالکل تیاریاں تقریباً مکمل تھی اور کارڈ بھی تقسیم ہوئے تھے اور شادی کے حوالے سے جو ہمارے گاؤں کے وہ جو چاول وغیرہ ہوتے ہیں نا رواج ہیں جی، وہ بھی ادھر پہنچ گئے تھے۔ چاول آپ نے ان کی شادی کے لیے تھے، وہ خیرات میں تقسیم ہوئے؟ جی وہ خیرات میں وہ بالکل۔ کل وہ آپ کے ساتھ اگر بیٹھا تھا تو اس نے کیا باتیں کی تھی؟ آخری باتیں آپ کے ساتھ کیا ہوئی؟ اس نے کہا کہ بھائی یہاں پہ قریب جاننے والا ہے، آپ اسے چاول لے کے آئیں، ہم نے بھی وہاں سے لیے۔ تو آپ نے سوم کے لیے چاول لینے تھے؟ جی تو اس کا بھائی پھر میرے ساتھ چلا گیا، وہ ہم نے لے لی۔ ہمیں کیا پتا تھا کہ بھائی یہ بندہ شام کو یہ ماحول اس طرح میت میں بدل جائے گا، ناقابل برداشت غم ہے جی یہ ہمارے لیے۔ جب ان کے والد صاحب کو اس سانحے کا علم ہوا تو ان کی کیا حالت تھی؟ یار جی آپ یقین کریں گے کہ وہ بالکل اتنے ٹارچر ہوئے نا اس واقعے سے کہ وہ بالکل ذہنی توازن وہ ہو چکے تھے اس ٹائم پہ۔ وہ یہی آوازیں دے رہے تھے کہ میری بیٹی کی شادی ہے، آپ لوگ کھانا کھائیں۔ میرے ساتھ اس وقت انویسٹیگیشن آفیسر علی اکبر صاحب موجود ہیں۔ کل جو سانحہ رونما ہوا ہے اس بارے میں ان سے بات کرتے ہیں کہ پولیس کی تفتیش کہاں تک پہنچی ہے۔ ہوا اس طرح کہ کل رات جو وقوع رونما ہو چکا ہے، اس بندی کی جو ہے نا 16 تاریخ کو شادی ہونے والی تھی، تو ابھی ہم نے ایف آئی آر لانچ کی ہوئی ہے اور پر پرسن انویسٹیگیشن میرے حوالے ہوئی ہے ایف آئی آر، اور اس سلسلے میں میں نے اسپاٹ کا وزٹ بھی کیا، رات کو بھی کیا اور ابھی بھی کیا ہوا۔ میں نے وہاں سے میرٹ پر جو ہے نا وہ ایویڈنس کلیکٹ کی ہوئی ہیں اور انشاءاللہ میں اپنے رب سے پر امید ہوں کہ انشاءاللہ جلد میں اس کیس کو ٹریس آؤٹ کروں گا۔ یہ بتائیں علی اکبر صاحب، رات کو جب آپ گئے ہیں وہاں پہ جائے وقوع آپ نے دیکھا ہے، تو اس سے جو ملزمان تھے، جو ملزم رزن تھے، اہل خانہ کا کہنا کہ رزنی کی واردات تھی، اس سے کچھ رقم، موبائل یا کچھ لے کے گئے ہوئے؟ ہم ہر اینگل پہ کام کر رہے ہیں اور 2-3 اینگل میرے پاس ہیں
جب میں اس پہ کام کر رہا ہوں، اور یہ آنے والے وقت میں انشاءاللہ میں آپ کو بتا دوں گا، یہ میری تفتیش بھی انشاءاللہ ثابت کر دے گی. لیکن فی الحال سچویشن یہ ہے کہ میں اس کو رازن جی کے نظر سے نہیں دیکھتا ہوں. ہاں اگنور نہیں کیا جائے گا، لیکن رازنی کے ساتھ میں اس کو اس لیے نہیں کرتا ہوں کہ ان کی بائک بھی کھڑی تھی، اس کا ہیلمٹ بھی پڑا ہوا تھا، ان کے ATM کارڈ بھی پڑا ہوا تھا. بہت ایسی چیزیں ہیں جو اسے نہیں لے کے گئے ہیں، تو اس لیے میں کسی اور اینگل سے اس پہ کام کر رہا ہوں. جی ناظرین، آپ نے علی اکبر صاحب کی باتیں سنی. ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ اس کیس کی تحقیقات کر رہے ہیں اور اس کیس کو ہر پہلو سے دیکھا جا رہا ہے. انہوں نے یہ کہا کہ رزنی کی واردات بھی خارج سے امکان نہیں ہے، لیکن رزنی کے علاوہ جو دیگر محرکات ہیں ہو سکتے ہیں ان پہ بھی یہ کام کریں، اور ان قریب یہ اپنی تفتیش مکمل کر کے اس کیس کو منطقی انجام تک پہنچا دیں گے. کیمرہ مین اسد علی کے ہمراہ شہزاد درانی، ڈیلی میدان، پشاور.